السلام علیکم دوستان، خان سے پھر سر حاضر سید ولی شاہ چنے نے پٹک اکھ لایو کر اگلے جنے سرا او ہتا وے چے زبدل گاڑے در کما او ہر سبدل در کما خو ما سرا وعدو کا من ویڈیو سر نہ والے در ہر پر اس پر حقیقت کرا کو سید ولی شاہ تا سب ڈر خپے جنے چے مخ کے رسو کے ڈر زیاد پر اور اگست او کانزلے بے بار بار کولے نور احساس پس او نور احساس تے چے ما سرا وعدو کا ہو ا خبر بیا اسڑا شوا اس دن دین بعد چې نو یو بلې جنۍ سره په ټک ټاک لایو کې هم راځي نو ملګرو سید ولی شاه چې دی نو کنزل کوي او ډېر زیات بد رز وي نو امید لرم چې ویډیو به ستاسو هم خوښ تر اوسه چینل سبسکرایب کوو سره ګینټرنیشنل وسلام.